بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. د پښتو ژبې د یوټیوب چینل مینوالو کتونکو ورونو او خویندو، الله تعالی مو همیشه د پاره خوشحاله تر تازه کامیاب او کمران ساته. الله تعالی مو د غم هر مصیبت ور درنه په منه حفاظت کې ساته. الله تعالی مو د ژوند او د زړه ټول ارمانونه پوره کا. زما عزتمندو نن د یو نوې او خاص وظیفې سره ستاسو په خدمت کې حاضر یم، او دا وظیفه د جمعې په ورځ باندې خاص او عظیم شانه وظیفه ده. زما عزتمندو، د وظیفې نه مخکې د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم او د حضرت جبرائیل علیه السلام چې کومه مکالمه وو، کومې خبرې اترې شوي، اول هغه واورئ، بیا چې دی نو په وظیفه باندې به تاسو پوه شئ. ستاسو چې څه قسمه د زړه مراد وي او حاجت مو وي، الله رب العزت پرې پوره کړي. تاسو دې مکالمې ته لږ غونته کې توجه وکړئ. عزتمندو، یو پیره جبرائیل علیه السلام د نبی علیه السلام خواته تشریف راوړو. جبرائیل علیہ الصلات والسلام ډیر زیات خپه او پریشان وو. نبی علیہ الصلات والسلام ته نه پوښتنه وکړه چې یا جبرائیل، ولې څه وجرا زه تا غمجن وینم او ته خپای؟ نو جبرائیل علیہ الصلات والسلام عرض کو چې د الله رسول صلی الله علیه وسلم، الله رب العزت په ما باندې د جنت سیر وکړو او جهنم سیر را باندې وکړو. د جهنم طبقات ما ته وښودل او پای کې ما خلق ولیدل. نو نبی علیہ الصلات والسلام ورته فرمایل چې څه دې پکې ولیدل، ما تم چې دینو هغه بیان کا. جبرائیل علیہ الصلات والسلام ورته چې دینو عرض کو چې د الله رسول صلی الله علیه وسلم، زه جهنم ته لاړم، جهنم کې ما طبقات ولیدل. نو د ټولو چې کومه لاندې طبقه وه، نو په هغې کې منافقان. بیا د هغې نه چې کومه بره وه، شپږم نمبر ښکته طرف ته، نو هغې کې مشرکان. او دغه شانتې بیا په پنځم نمبر باندې چې کوم خلک وو، هغه مرپرس خلک وو چې کوم د نور عبادت کوي، د سپوږمې او د ستورو عبادت کوي. او دغه شانتی په څلورم نمبر باندې زما عزتمندو، آتش پرس خلکو چې کوم د اور عبادت کوي. او دغه شانتی زما عزتمندو درېمه طبقه چې دا په هغې کې یهودو، او دویمه طبقه چې وه نو په هغې کې عیسایانو. او بیا جبرائیل علیه الصلات والسلام خاموش. نبی علیه الصلات والسلام ورته وفرمایل چې ووایا په اخیره طبقه کې یعنې د ټول نه چې بره طبقه ده پای کې څوک وو. جبرائیل علیه الصلات والسلام بیا خاموش شو، لیکن نبی علیه الصلات والسلام ورته وویل چې ما ته وښایا پای کې څوک وو. نو جبرائیل علیه الصلات والسلام عرض وکړ د الله رسول صلی الله علیه وسلم، په هغه کې ستا د امت ګناهګار خلک وو، ستا د امت خلک وو پکې. بس نبی علیه الصلات والسلام چې دا واورېدل، پریشان شو، خپه شو، جړه یې شروع کړله. او دغه شانتی داسې لوی غم په هغې باندې راغی چې ډیر زیات د دنیا نه بې رغبته کو. بس مز به کو، او د مز کول نه بعد به فورا خپلې حجرې ته به تشریف وړو. کور کې بیبیانو سره نه میلاوېدو، کور ته نه تلو، بس صرف خپل حجره کې به ناستو او ور به چې دینو بند کړی و. صحابه کرام چې دینو پریشان شو چې یاره درېمه ورځ ده، د رسول الله صلی الله علیه وسلم کیفیت بدل شوی دی، او اوس څه وکړو مونږه چې دا رسول الله صلی الله علیه وسلم دا کیفیت معلوم کړو چې په څه وجه باندې داسې شوی دی. نو حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ نه چې دینو برداشت اونه شو، هغه لاړو نبی علیه الصلات والسلام باندې سلام واچو، لیکن رسول الله صلی الله علیه وسلم د سلام جواب ورنه کړو. دا هغې ډېر غم او درد د وجه نه، ګورې سلام و اچول چې دی سنت دی، لیکن جواب ورکول لازم دی او واجب دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم به د زړه نه جواب ورکړی، لیکن په زبان مبارک باندې ابوبکر رضی الله عنہ ته سونوي. بیا د هغې نه بعد حضرت عمر رضی الله عنہ ورغی، او هغوی چې دی نو سلام وکړو، لیکن هغه ته هم جواب میلاو نه شو، دغه شانتی واپس شو، هغه هم جړل خپو. بیا سلمان پارسی رضی الله عنہ ورغی، لیکن هغه ته هم جواب میلاو نه شو. دوی مشوره وکړله چې علی رضی الله تعالی عنہ د رسول الله صلی الله علیه وسلم زوم دی، دی به ورولیږو. کله چې علی رضی الله تعالی عنہ ته وی، علی رضی الله تعالی عنہ ورته وی چې څنګه تاسو ته جواب نه میلاو شي، او بکر رضی الله عنہ ته جواب نه میلاو شي، عمر رضی الله عنہ ته جواب نه میلاو شي، نو ما ته بس جواب میلاو شي. نو علی رضی الله عنہ خپلې بیبي ته وی، کوم چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم لور مبارکه وه، حضرت فاطمه رضی الله تعالی عنها، هغې ته وی. نو هغې تشریف یوړو او د رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې سلام وکړو، او داسې چې دینو وی چې السلام علیکم بابا جان. کله چې
هغې د بابا جان لپس وی رسول الله صلی الله علیه وسلم د سلام جواب ورکو. بیا د فاطمی رضی الله عنها تاسو کې د الله رسول الله صلی الله علیه وسلم دا سو جره تاسو ته کیفیت دغه شان تیرې خپه پریشانې غمجن یې جاړې. نو نبی علیہ الصلات والسلام ورته واقع بیان کړ چې دغه شان جبرائیل علیہ الصلات والسلام راغلی او ما ته وی چې د جهنم و طبقات دی پاغې ټول نه بره طبقه چې د پای کې ستاد امت خلق بوي، نو بس پاغې باندې غمجن یې موجاړ مو. رسول الله صلی الله علیه وسلم بیا په جڑا شو سجدی ته لاړو. کله چې سجدی ته لاړو جبرائیل علیہ الصلات والسلام راغی او د آیات مبارکې نازل کو، ولسوف یعطیک ربک فترضا، ولسوف یعطیک ربک فترضا، زرد چې تا بستا رب راضی کی، تا به خوشاله کی، ته خبر کیږه ما. رسول الله صلی الله علیه وسلم خوشاله شو. نو زما عزت مندو دا هغه آیات ته چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د غم او د مشکل حل ګرځیدل، دا هغه آیات ته چې د دې آیات په برکت باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم غم ختم شوی او مشکل ختم شوی او رسول الله صلی الله علیه وسلم ته خوشحالي میلاو شي. وا نو کنن هم تر دې وظیفه کې ته به خوشحالي میلاو شي او دا شانستا غم او درد او مشکل به ختم شي. طریقه د وظیفې داسې د زما عزت مندو چې دوه رکعت نفل وکي د جمعې په ورځ باندې، بل ورځ باندې کولای شي، لیکن د جمعې په ورځ باندې زیات بهتر افضل ده. دوه رکعت نفل نه بعد به زما عزتمندو چا سره د خبرو اترو کول نه مخکې یولس پیرې درود شریف وي او بیا به دا آیات مبارک د سورۃ زحا پنځم نمبر آیات ته په دیرشمه سپاره کې ولسوف یعطیک ربک فترضا، دا آیات مبارک په یولس سوه مرتبه وي او بیا به اخر کې یولس پیرې درود شریف وي د خپل حاجت او د مشکل لپاره به دعا وغواړي. دغه طریقې د زما عزتمندو خو اسانه چې دوه رکعته نفل به وکړي، د جمعې په ورځ سټیم چې تا ته فرصت وي چې مکروه وخت نه وي، بیا به یولس پیرې درود شریف وي او یولس سوه مرتبه، یعنې گیارہ سوه مرتبه به دا آیات مبارک وي. رسورت زحا پنځم نمبر آیات ته والضحا واللیل اذا سجا ما ودعک ربک وما قلا وللآخرة خیر لک من الاولی، د دغې پسې چې کوم آیات ته ولسوف یعطیک ربک فترضا، دا آیات مبارک به یولس سوه مرتبه وي، اخر کې به بیا یولس پیرې درود شریف وي د خپل غم درد مشکل مصیبت پریشانې او د حاجت او د ضرورت او د مقصد او د مراد لپاره دعا وغواړه. ان شاء الله الله رب العزت پرې خوشحالم کې او الله رب العزت پرې مشکلات او پریشانې ختمې کې. عزتمند او سرقه جاری پنیت پانی ویډیو خپل ملګرو سره شیر کې. الله مو همیشه لپاره خوشحاله تر او تازه کامیاب او آباد ساته. مونږ له اجازه راکې ملاوي کو راتلونکي روزیفي ویډیو کې. دلوي الله په امان.